د هر هیواد سرخار کې و کشمیر د څوړ ویل شي چرته بچ کشمیر کاز نړۍ ته پډاګه کو نړیواله رو لري ته ویل واړو چې د هند په ځایمو د پاکستان شک دی د بارانو چار وزیر شامی محمود قریشی وینا وایي که هند سه قسمه د پاکستان خلاف جاریت وکړو نو خطه کې به امن ته ډېر لوی زیان رسي د مقبوضه کشمیر سکیورټي صورتحال پاکستان سره د بهاد د سلامتي کونسل غونډه ختمولو لپاره هر ممکن کوشش کړي مقبوضه کشمیر لویه شخړه ده په هر پلیټفارم به د دې دفاع کولی شي د شامی محمود قریشی وینا مسلح ځواکونه د هند اندازې جواب کولو ته چمتو دي دښمن له به داسې جواب ورکولی شي د هند نسلونه به یې هم یاد ساتي د ڈی جی آئی ایس پی آر پریس کانفرنس په وخت وینا وایي راجناتھ چې کومه خبره کړې ده هغې نه یو جنگی جنونیت پډاګه شوې کشمیر کې د هر یو کور مخه کې بھارتی ځواکونه ولاړ دي په ایل او سی هم هند را پراونکي ډزې کوونکي مقبوضه کشمیر کې کرفیو ختمېدو سره به د کشمیر ولس رد عمل مخه کې راځي د ڈی جی آئی ایس پی آر وینا مقبوضہ جموں کشمیر کے نن پر دیار لسم ورځ هم کرفیو جاری بے گناہ لس سخت مشکلات سره مخ د سخت پابندو بندیزونو باوجود د سرینگر پر زرګونو خلق د هند خلاف په سړکونو راوتی مظاهر چانو د بهات خلاف او د ازادۍ په حق ناراضی هند ځواکونو په کشمیریانو د بیلټ ګنو او د طاقت بے دریغه استعمال کړي نتیجه کې یو شمیر کسان جوبل کرفیو لوجی سیمه کې د قات صورتحال په کشمیر د سلامتی کونسل خصوصي اجلاس تر سره اجلاس کې د اقوام متحده مبصر ګروپ او سیاسي محکمې امور بریفینګ اجلاس کې د کشمیر په صورتحال د تشویش اظهار کونسل د کشمیر مسلې مخ وړاندې بوتلو په اړه فیصله د کشمیر مسلې له وجې د صورتحال خرابېدو په اړه هم اندېښنې په کشمیر مسله د سلامتی کونسل اجلاس خیر مقدم کوو د وزیر اعظم عمران خان ټویټ پیغام وایي 50 کاله پس په لومړي ځل اعلی سفارتي فورم باندې مسله کشمیر اوچته شوې متحده قومونو قراردادونو کې کشمیریانو ته حق خود ارادیت ورکړي نن د کشمیریانو مسلو مشکلات ختمول د اقوام متحده ذمهواري ده د وزیر اعظم عمران خان امریکای صدر ترمن د ټلیفون رابطه شوی دوانو مشران د کشمیر په صورتحال د خیالونو تبادله کړي وزیر اعظم د امریکای صدر د کشمیر صورتحال نه خبر کړي د خارجه وزیر شاه محمود قریشی وینا وایي د سلامتی کونسل 15 مستقل غړو کې سلور سره رابطې شوې دي د فرانس صدر سره به هم رابطه کولی شي او خپل دریز به ورته وړاندې کوو بھارت لخوا یو ځل بیا د کنټرول لائن خلاف ورزی په ایل او سی د هند لخوا ناتار ډزې ګولباري بھارتی فوج ممبر آزاد کشمیر شمانی سیکټر په نښه کړې پاک فوج لخوا بھارت ته خپل ماتې جواب د هند فوج توپې خاموش د سمجوتا ایکسپریس ٹرین آپریشن پاره د بھارتی ریلوے لخوا فیصله واپس اخیستو اپیل مسترد وفاقی ریلوے وزیر شیخ رشید فیصله برقرار ساتلې بھارت تلون کې سمجوتا ایکسپریس آپریشن به معطل وي دوان ټرینونه د نه چلولو فیصله شوې د ریلوے چارواکو وینا د 400 درې ورونو د قتل مرکزی ملزم گرفتار گرفتار کشی ملزم نادر خان د ترګری مخنیوي عدالت کې پیش د اي ټي سي عدالت جج عاصم امام ملزم د لس ورځو په بدني ریمانډ د 400 پولیس ته حواله مرکزی ملزم نادر خان پولیس چارواکو لخوا میډیا ته هم پډاګا نادر خان د پیښې څو غنټې وروسته د ملیشیا ښار کوالالمپور ته تښتېدلی وو کوچ دیر کې د لین دین په لانجه د قتل اندېښناکه خونړۍ پیښه 15 کسان مړه د مړو
شو کسانو جنازی منز ادا د پینزه کسانو په جنازو پورته کیدو سیمه کې فضا غمجنه مړو کې د یو فریق لخوا سلور او د بل فریق یو تن شامل یو تن سخت جوبل د پیښې رپورټ درج د کوټې غزلاک جامع مسجد کې شوی چاودنې مقدمه سی ټی ری تانا کې نامعلوم کسانو خلاف درج د چاودنې مقدمه د مړ شوي کسانو لوایقینو په مدیت کې درج شوی مقدمه کې د قتل اقدام قتل او ترهګرۍ تفاوت شامل تیر ورځ کوټې چاودنې کې 15 کسان شهیدان او 2 چوبل شوي د سین لالکانه ضلع کې د رشتې په لانجه سلور کسان قتل دزو کې ښځه او خاوند او داغی دوه زامن وژل شوي دریم زوی جوبل پولیس لخوا مړی خپله قبضه کې اخیستې ملزمانو لټون جاری د خوزدار زهری علاقه کې نامعلومه کسانو لخوا ډزې نتیجه کې د بی این پی مرکزی رهنما نواب امان الله زرک او داغه درې ملګري مړه لاشونه مقامی اسپتال ته منتقل د ملزمانو گرفتاری لپاره کاروایی شروع د لیوی چارواکو وینا دو مردان کارتلنگ تحصیل او خواهشا سیمو کې 13 شپه طوفانی باران له وجې کارتلنگ روډ د جبرتانې مخې ته د بجلی 11,000 لاین ستنې راپرېوتي له وجې ټریفک رواني متاثره مقامی خلک د بجلی ستنو تارون لګولو کې مصروف پیښور کې تجاوزاتو خلاف آپریشن ضلع انتظامی په رنگ روډ هزار خوانه علاقه کې تجاوزاتو خلاف آپریشن اتلس نه زیات غیر قانونی دکانونه کورونه او کیبینی مسمار آپریشن د ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر ټاون 2 مناظر په نگرانی کې کیږي تجاوزاتو خلاف آپریشن په آخري حدود کې جاری ضلع انتظامی وینا دو پاکستانی حاجیانو وطن ته د واپس هیل سلسله د نن نه شروع جده ایئرپورټ نه نن 300 پاکستانی حاجیانو لومبه پرواز کراچۍ لپاره روان جده او مدینه هوایی اډو نه د 1500 پروازونو په ذریعه 2 لک پاکستانی حاجیان وطن ته واپس راوستي شي د مذهبي چارو وزارت لخوا بیان د امریکای افغان طالبان ترمنځ د امن لوزنامې ته تیاری اشاره امریکا په افغانستان کې د 19 کلونو راسي د جاری جنگ د خاتمې لپاره طالبانو سره په لوزنامه غور کوي د ډونالډ ټرمپ وینا د امن لوزنامې ته حتمی شکل ورکولو لپاره به روانه هفته کې قطر کې مهم پرمختګ کیږي د جنوبی ایشیا لپاره د امریکایي خصوصي استازي زلمی خلیزاد وینا بھارت کے گاندھی پیس فاؤنڈیشن لخوا د مودی حکومت د مقبوضہ کشمیر خصوصی حیثیت ختمول و مذمت کل خاموش کول لپاره د وقت استعمال کولی شي یو غیر جمہوری فیصلے سره ټول ریاست غائب شوی د مودی سرکار دا گام یو غیر جمہوری اقدام دی غندنه یې کوو د گاندھی فاؤنڈیشن لخوا بیان جاری فلسطین کې د اسرائیلي فوج لخوا د ظلم سلسله جاری اسرائیلي فوج تازه کاروایی کې یو فلسطینی شهید کړی دیش نه زیات جوبل شوي کسان طبي امداد لپاره اسپتال ته منتقل او د ایشی سیریز لارج کرکټ ټیسټ دریم ورځ د باران ښکار صرف د سلیری شوورونو لوبه شوي انګلینډ لخوا لومبی اننګس کې 258 رن د آسټرېلیا څلور لوبغاړو په زیان 18 رنزونه